وين مور وحلم بدي مور مده نبي كريم وولي ويا رسول الله وحلق مكب والم خنني رات داويلي وذ زماد كورا يا پیغمبر پرد داغ دین پرد دا او کداغ دین پرد دین زما کور پرد دا نن بات بزما پ دروازه باندې ناراضي ابو هريره پریشان دي مور می دا فداتم دا دین د میں د حقوق ذکر کی جے جالی نبی کریم ابو هريره د زیو د مور معاملې د دې کې مونږ سوکو دیو یا رسول الله نور ہے سنویم دان نویم چې تاسو زما سره ورشي دا غي سره سجرګدا دا غي سره چې جم دي نا یا رسول الله بډې مور میدا دلته جړا کوم چې لاس په پورته کاببا سوال کو چلا زما مولم هدایت ورکی زما مو د پر سوال چلا مول ہدایت ورکی نبی کریم لاس پورته کوئی اللهم ادم ابي هريره اللهم ادم ابي هريره اے اللہ دا ابو هريره مول ہدایت ورکی اللہ دا ہدایت دولت نصیب کے کم درت چی ابو هريره راغلے دی مورم دغدر سر ملاو شو نچ سنگن بلات پورت کو ابو هريره پاسے دو پمنڈ شو دی محفل نا پمنڈو دی چاہتی تپوس کو ابو هريره چرت روانی ستاغن تی درویش انتا کو چرت پتیز قدمونو نے گرزے دلے او ننتا تی تیزی منڈوئی سو کی پلارا کی منکی ابو هريره وی مامی ساروئی ننزکورم چی زما کورتا زما دنبی دعا مخ کی رسی او کزمخ کی رسما ننگورم چی سنگ نبی لاس پورت چی سنگ دروازے ٹکئی نوے موری وی من دق الباب من بالباب سو کی پا دروازہ ولی رالی ابو هريره وی موری بیارا غلیم کستا پا دی بڑو کو بڑا گانو اڈک کی پا کمزور اڈک کی دوحل طاقت نی بیارا غلیما موری ابو هريره ادرے گلک انتظار کا ابو هريره وی دمور پا آواز کی ملک فرق را غلیو لک ساتو لالم پا دروازہ دو بودار تاوی دو آواز را غی چوبار تاوی کی نزکورم چید نبی تیرو کشی پا دپلے گا دی لک سات پا چی درواز کولا شلا گورم دمور پا مقبانتی میں دو بو قطری روانی دی ماتو جی اے ابو هريره ستاد راتلون لک سات مخی زماد زڑپ دی تیرو کی داسی اور نارا پیدا شلا او زڑ رات ہوئے چی دا ابو هريره موری تم آغ در لزا تم پدی تیرو کی ولی پرتے تم آغ در لزا کم در سر چی ابو هريره تم رزدار شویدے تم داغ پیغمبر دین قبول کا ابو هريره بچے سمر خوشحالے سمر بخوشحالے عرض میں تاکو چی دا معاشر پا قرآن تیرا شویدہ خود مونے وال کو خلل بیا خوب مور اللہ سنے پور تکڑے دا حقوق دا میندو دا حقوق دولات دا چاکو دلی دی دا دی کتاب خود لی دی امام الانبیاء دی کتاب پذریعہ فجہان کی دل ہوئے انقلاب پیدا کرے دی دیو کنے دی زندگی باقی ملاقات باقی آخر زمان